ګلونه بیا مې سیور په اپلای میټیریل باندې کار کوي په 16 د مې سره دا کنټیکټ دی 0310 511 764 باندې څه کې صاحب ورای مې سره دا کنټیکټ راشي او دا د مې چې کومه د اکیډمي نوم شو ګلونه د سره چې کومه د مې په جوړ باندې لګیایي پروجیکټر سره ګورو 2016 شي 3D پروجیکټ سیټ کوي څه وړي کس کا ونه ډیر اشاره د شي کمپلیکیټ هغه چې باور ډیر تراوي 2016 شو دا مې ایمیل اډرس شو کته تاسو دولې دلې په شی تاسو سره دا باندې کوم راشي دې نه ورسته چې کومه د مې بیا دې مې خپل پروجیکټ په طرف دا مې سیټ کړو په دا باندې مې پاري میټیریل څنګه وروړي شي میټیریل سیټ کېږي څنګه په دا باندې مې ګورنه پاري 4 کړی و خو بیا چې کوم دې نن مې په دا بلډینګ باندې دولته میټیریل اپلای کړی دې دې پر باندې مې څه ویلي وی چې په ویژوال شي دا ویژوال دا ګورو میټیریل چې کوم دې نه په دا راشي دا وڅې کنه کله چې دا مې میټیریل استعمال کی کنه ګورنه به میټیریل اول لیدل چې هغه اف وي دا مې څه کوم میټیریل ان کوي دي زین او اول چې کله مې دا وای دا میټیریل براوزر وای چې کله دا وای به موږ تخپل یو طرف ته وای یو منیو ته خپل شي دا منیو دا کنه پر انډستری دی وا دا مونږ به پر انځه غوړي چې دا غاسرانګي غټيري سرانګي جوړيږي ګلونه اس میټو سکیما دونن په دا باندې اپلای کوي خو مو خبره ده تکړه وا چې کله تاسو اپلای کول کوي به دغه د پورا توسه اوانا درته وخستي به وي پوسو چې میټو دغه په شریري د ویډیو په ټیم څخه خدا شي فار ایگزامپل میټو سکیما د دا غوږی په شروع غلي ها دا خو د میټو سره مېر دي کنه دا څه پورې ورو دا شي د دې پر استعمال دي دا د پر سټون تر وګړي سټون دا سټون در سره دا پینټ هم ګرل پینټ کېم دا چې موږ سکیم پینټ دی لور کړی دا څه سم دا پینټ ته صحیح خبره دا غو دا نو سره ګینه لار مې جوړ کړی ورته اس تار ایز څه دا دا پلاستیک ته شه دا غنره چې موټر څه کوي مختلف قسمه دا چې سره ځای دا روفینګ دا چاته پر امینو څه د دا شای استعمال وایي اس چاته پر امینو دا استعمالوي کنه خو دا نه چې تاسو ته خامخا استعمالوي چې دې استعمالوي زه به دا څه سم پورې ور لوټ شي اول خو چې کوم دی چې دا ها دا څنګه تر وګړي د څنګه ته دته ویل کی څنګه خدا ور کوي کنه یا چې کوم تاسو څنګه په شو چې تاسو ته کوم خوان دی کو دا لري کنه دا خشته دا تاسو په دې باندې کڅې یو په دې باندې دا تاسو پوس لوړا شي دې ته د ترځي دې نه بعد به چې دېګه تا د میون چې د کیم دا دېګه تا دیتا دورته تاسو دې پر شو وړي چې میټو دورته تاسو شو کنه په داسې خبره تا کړی دا سټون دی په دا سټون چې تاسو وڅې تاسو پورې ورې پر ځای دا چې کوم خوان در کو دا به سپارین لګاولاو کنه دا هم لګیږي دا یو دا چې کوم د میټو سپارین لګاولا دا او بهر دی نه دا به ویا راغلی چې چرته پر شروع شي تاسو څه سي چې کوم خوان درګوي بس مې میټو څه هغه لګوي دا تاسو څه سي دا هم صحیح دا صحیح دی میټو خلی لګاول کی کنه دا واپس سره ته مې ولورتا دې نه بعد چې کوم دی ګلون د میټو دا مخ دی ول دا په پینټ باندې شي په پینټ دا په پینټ دا چې په پینټ باندې کې دا مخ دی ول دا ته په پینټ ورکېږي دا چې خو دې نه خو څه وکړه نه لګوي په شي کنه دې د پورې میټو دوه تر ورشي پینټ تا پینټ کې دا سره دا ته څه وایي په دا څه څه چې دی ول مخ پینټ دې سره شاته مشتر سره دا غدي چې نیم څه مطلب دا نه دا چې ټول خلی به خامخ دار وخلي یعنی دا یو چې وال پینټ دا به وال پینټ دی ولا دی پورا څنګه چې کیم تاسو څه لګوي فان درکای غویا غړای شي دا نه صحیح دا صحیح ده کنه جوړوي به سیمپل کنه دا وال پینټ دی سره دې نه بعد شیشه دو کنه شیشه یادو دې نه بعد فریم یادي دا فریم ته امي تر وخلي پینټ ورته وخلي ها ته پینټ ورکېږي कोणा तो स्पेस मला पाहू दा आज पोरेवरे पत्री मी सिंपल होते दान सही दान उला गावलो हां नमेला गावलो उला के उतर उडचे तो सुखसे उडा पर उड जाता नाही उसके सही पदार्थ है دا نه وځي دا به ولاګاو لګولو اچھا دې نه ورسته دا د میټو سره روغلو
نه راکړه چې داسې قسم وي تاسو چې خوان درکوي به تاسو استعمالوای شئ څه خبره نه ده ټول د دې دا بعد علينا ان خپل نظام جو خپل راګی نه دي دا اچھا اول جو دا استعمالوي ګورونه دنه بعد دا چې کی دا نظام جو خو ستون خو استعمالوي یې څه دا جو ډېر خدا بوله بیا ورو چې ستون ته یو دا دې به درته یو دی دا نه صحیح دا داره وجای دا به یو دی 103 میشو دا شي نه استعمالوي څه دې ده پورا خبره مې تا کړی دو چې موږ اول پینټ لګوي پینټ خو کله پینټ ته پورا به تاسو اول دا څه وکي دا شایو دا تر لاټ یا کې یې نه ورسته وي تاسو روشي دا غته کې دا چې دا درته کیزه وندي کې دې نه بعد موږ د لار زنه بان کې لاري ته پته ورته لګیږي ها موږ اول وال لار ته پرېږ دی وال لار اته دا وینډو دا خو دا وادرې دې نه بعد پروشي 3D وال دغه غاړه کنه دا وادرې کې ګورونه دا وادرې کې ها دې نه بعد به دې تاسو چې موږ ستا یار باندې وي موږ 16 4 پکړای شي صحیح اښه ویورې پرې سپل باندې دا به نه تاسو دا ټول باندې کې اس پورې وره بیا پروشي کلاس نه شو باندې کلاس په باندې ترنا دې نو ورته چې موږ بیا پروشي ګورونه پرچوا ختم کې چمن کې نه چمن دا ورته دا ختم کې ډول مې ختم کړی ډول ختم دی دنه بعد دا فرانسي دا ما بالي دوغنا تمام اسمه جو تاني خالي د کلر د پورا سو کار ته پته شو کوم څه خبر نه ده چې جانو په وکی یونین کمانډ مو ده یونین وکی یو ان آی یونین شو کنه یونین ویروس ورته وایي که څه ګلوله دا ټول یونین کې یو یونین دا دا ټول یو څه دته ویروس اول کلر وی ټوټل کلر سیمپل کلر ورکی بیا به د مو باندې ویروس بل کلر لګوي اول کا جته ویروس ټوټل دیتا پینټ ورکی پینټ ها اچھا اول چې مو دا شو کې چې دې په دا باندې وګورئ شي د دې باندې وګورئ چې دا دې تاسو کوته دې نه باندې تاسو روشي فیس مې ته وشاري وکړه چې کیما فیس ورته چې خالي دا فیس ته پچار دا فیس ته وې دې ولا دا خالي ها دا چې کیمو مخ وي دا د وختو اس ویروس کی مشاله او شي پینټ هم وختو پینټ کسي کی پینټ مې دی ولا دا وختو دا دې باندې خالي کسي کا توس دا ریږي یا اساین ټو میټیریل کا توس دا وایي یا خبره مې ته کړی توس کسي دې سی په کوم خالي خو مخ تا توس دې کې مو دغه نه او دې پوتې دا کنه دا ویروس نه جاین کړه دا بیا جاین ٹھیک شو دا دې توس ودا ریږي دې ته چې مو د میټر بیا یا دا غوډي وایي لوډ شي نه میټیریل اوس وکړه دا دا دې باندې ودرېږي ایساین ها هیڅ ودا سپیډ هیڅ وی جان یا دا د موږ خالي پینټ شو ګورې کله تاسو ته دې ته نه ته پینټ ورکوي هغه تاسو په لور وخستای شي خپل پینټ دره په لور دروړي طریقه خو نه پوه شوي کنه هغه موږ نه صاحب پټېلی او چې کومه موږ دا استعمالوي دا موږ خالي پینټ شو اس دې نو ورته ورته موږ په فرش باندې پینټ استعمالوي فرش باندې دې لپاره موږ ته خایو کې به دا لار ته پروت کې فرش ولا دې باندې ودرېږي فرش دا ورته دا فرش سره وروغلو وکته د فرش موږ ته کې خالی په د پوز غو باندې استعمالوي څنګه ته خو موږ به نه فرش استعمالوي دا ځي باندې استعمال شي ها دې پر دا لاند کې ګلونه په دالي باندې ودرېږي ډیره بعد چې مقدار شو بیا چې موږ فیس موږ څه وایي زبرته وایي چې خالی دا تر وغوښتو څنګه تر وغوښتو اچھا دا غو دا په دې غاړه پر نو وړې دې پرو کیمه وغوښتو دا مو خوسته دا به تاسو په لور راځي ٹھیک شو دا چې موږ ته ووالو ستې په خبرو درو از دا چې کوم په داغه چې ګلونه کسې د لاندې کې کنه موږ دا سره لاندې کې به دا چې موږ ته داسې لیدل نشي دا موږ بیا په دا باندې موږ بیا طریقه دا موږ سره تراوی د غاوې ته برابرې شي سره چې د وریانه دای لیدل شي دا یې به خوشاله لیدل شي دا څه نه چې تاسو یې دا وي هغه د پوره بیا خپل تباک ته موږ بیا مخه بدري وي دې نه ورته دا موږ ته اثر پټېل دي کنه
څنګه ته مې ورته وی فیس یا نه راته کې مو غوړ طرف ستې خرڅه مې طرف ستې دا دې مې سره ګورونه دا خرڅه وا اچھا دا مې ولا غوډه دا دې سټایر دې په سره دا خرڅه هیڅ په دې پر مې څه کثي دا دې مونږ ودرې نه دا څو کې دا چې تا وړا وی دا ته ورشي دا دې ودرې نه دا به اسکیپ بٹن وای دا دې مونږ ودرې دا واچې کومه درته فیس کمانډ په استعمال فیس استعمال کو شیفٹ ہوتے شیفٹ دا ماوس مونږه دا څه بتاوي درته په بدايه کې مګو دا غاښي دې نه بد بیا پروشي دې ته پروشي دا غاښي ٹھیک شو غنا شیفٹ کمانډ به ولاګو او شیفٹ کمانډ چې ولاګوي او طرف ته ولاګوي او نه فرانټ پېش وین نه درته ولاګو خلا دې چې دې کې طرف دی او دا کمانډ هیڅ ورشي به څه خپل غږ da deve uscito sì ma non sa che vedere deve domandare deve salire per me sì è così non sale carino dove c'è io vado deve uscito sì da deve guardare sì sì così la deve guardare deve uscito alda vas da rotte io da passo per la tarica vado a tarica deve dire هذا دارو کنه دا دې سره لو د خرڅ چې کومه دو چې کله ډېر کې بار پتا نه لګي رمیش کمانډ مو دی نو کو ام ای انټر چې د بیرو دارو وخلی دې نه بعد چې کومه دو کسي شیفټ ته اوسې چې دا درته وړاوي داسې چې او درته دې درته چې بیرو رمیش کمانډ مو د پراش وسچر وټر وخلی تا ام ای انټر کې چې د بیرو سه ټوټل وخلی ایسو دا څه وکړي چې به خالی تاسو په خبره وکړي چې ډرایګ اینڈ ډراپ به کیو ډرایګ اینڈ ډراپ دا شو ها دا ټوله لګي ټوله باندې لګي فیس په نوو یا ٹھیک شو اسو کې دا شي نه یو کنټرول زد सरकारी सपोज फेस होगा भी अच्छा este viaje que mă dați cu vídeo de TV roșii dar eu știu de mijloc săra dar vine de da خرڅه شي کولو نشته ټوله este mijloc de o dare ji da zi de o dare ji de TV roșii festa da festa de festa mijloc ce vă stau de festa vedați cu da se nu știu de ce da कोणा ठीक छ دا کوڼه سروغلی ډریګن ټراپیک یا دغه دی وای سی په څه ته ټیک شو دا هم دې دې پورته هیڅ وی دغه نه ورسته چې کومه دا میټوس بولونه بیا ټریکټر پرېږ دی دا مالو چې کومه واچي دا اپولې نو دا وی ا دې ته میټوس تاسو کړی وی دا څه کیږي دغه ته وی ټول صدا شي ورکوي دغه ته ټیک شو په بار دی نه میټوس یو دا ولګي دا ا دې په اړه میټوس کې یو کارو وسته ولا ورو وسته دا هم دوله نه ولا دا یو دا اچھا دغه دا څه وکړي چې یو د پروسس په داخل کې ودار شي ها دا دې په ودار شي نو سي select face کله تاسو ولې ونه وینئ بیا هغه چې وتا ویني نو په داسې ډول ټیک شو ګورئ دا د اوالو دینه باندې په شي select face وکړئ دا په شي او ټیک شو دینه ورسته وي دې ته په تاسو کې دې ته تاسو استعمالوي دا خړان شو بلیدا دا په څنګه سره
دا غي کلر ویل کی ته طرفونه لګیږي چې اصول به داس دي خو خیر بار دی علينا د دې باندې بیا وځي نو نشي سلیکټ بیس ولا کوي دا اګرینډر چې کیدا کنه دا به دا غره برابر دی دا په کار کوي دا چې کیدا دا به دا دی وایي دا به شي بیا دا غره پاتې شي دا سایت ټیک شو صحیح شو اچھا ګورئ دغه نه بعد کې دا د ویډیو سره د تخمه ولا کولو مخه ها پیټ مې ته ولا کولو دې نه بعد چې دی بیا د څه تر شي کچې مې دا پینټ خاص نه وي ته څه بل پینټ بدلوای شي دا څنګه چې تاسو یې جوړه دا غیدا هغه خپل پینټ ته د څه روشي پینټ چې د کی جواب کوم دی ټیک شو چې جواب چې په لغه کې لګیږي دا غي کلر دا پینټ شو دا وال پینټ کې دا څه ها په وال پینټ شي دا پرابلم پدا دا نو څه sí, no. Dame un stop. Zero nerede? Tak zero. Dare da kana. Kırık kadar nerede? İnşinyer sayılıyor. Tosta var. Bu da pero ya ya da popoli ya sa kadar para. Hasta quello lì. Dena vado vedete roche che se così date con dei click ok. Roche festa. Festa huwa kana. Da se khali huwa. Kala da huwa bas pata नहीं con उधर साइड पे ठीक है ऐसे तो उसका सही मुझे से कलर इस्तेमाल की ठीक है कलर है तो ही पे शो मेरा दा जान नो वैसा बोला कर ठीक है मेरा नहीं दिखा वेले वेट कर बता जब जो दाऊ भाई बताऊं उधर डिलीट का मतलब वो नहीं चाहिए सब यही है कैन नॉट कंटिन्यू नहीं वैसे जगह पे कितना चार दे उठा दादे डेरा दो वो डेरा चेकिंग दी दाई वैसे प्यावे और खामा खाली स्टार्ट कर ले ठीक है दाई तो से बोला कि मैं लोग